مزدور سړی څوک ځان سره په دکان کې سیلزمن نه اخلي هغه د ټټکی مزدوري نشي کولی چې ګرمه تبه کې ماته انجکشن ولګولو او د هغې نه دی خو بس داسې خراب شوی یم چې بس د خپل کار مې اوس نه کوي. د مو یوه تانګه لنډه زندګي وه، سوچونه فکرونه د مو ته داسې سهولت نه و. مزدور افراد ته په لایف کې ډېر زیات کم اپرچونیټیز وي. نن تاسو داسې یو سنټر باره کې معلومات درکول غواړم کم چې سکل موقع هم ورکوي هغوی بیا دلته نه ځي. کم غریب ماشومانان دي هغوی له بالکل فری آف کاسټ کپړې هم ګنډي. متنی عدیزي ماشوخیل داسې بازیخیل متخیل نوم سره دا ډېره لویه علاقه ده. بس په دې علاقه کې د غریبانانو یتیمانانو ته لغه کپړې ورکوو. اوس موږ سره لس علاقان داسې دي الله په فضل سره. نن نه دوه کاله یا یو نیم کال مخکې هغوی اسم نه و په کور کې چې په خپل کور باندې بوجو. اوس شکر دی هغوی دونه شو چې د خپل روزګار مالکان شو. مخ کې بارا تا جب لګي پیسې بم نه ویل الحمدلله اوس هر ټیم را سره دونه وی. موږ لا دا سنټر روکړو، دا سنټر یې ته جوړ کو پدا کې موږ لا د سہولت روکړو د بجلی څه مسالار ته نشته دی. ایمان احمد کیسر جمال او زه فریدی ویلفیر ټرست یو عہدیدار یم. دا مزور افراد چې دی بدقسمتۍ نه دوی له په معاشري کې هغه مواقع ورته نه ملاویږي چې نور خلکو له ملاوی. کم مزور افراد دی دوی له مو سنټر کولاو کو هغه سنټر کې دوی له مو ټریننګ ورکو چې مور ته تانونه واخلو مدرسه شولا یا سکول شول هغه ځله لاړ شي پغې کې کم یتیمان یا ډېر انتهایی غریب کم ماشومان وي نو هغوی نه ناپونه واخلي هغوی له یو فری جوړه میلاو شي. دوی کم په شاګردۍ کې د کپړې تیاری نو پر سوټ مو 200 روپیز ورکو چې کدی کې تاسو استادان ګوري دا هم ټول مزوران دي. که کم شاګردان دي دا هم ټول مزوران دي او چې کم مستفید دي نو هغه ټول هم یتیمان دي. تقریبا 2000 جوړې اوسه پورې دي ګنډلې دي او داسې ماشومان لپاره ورکړې دي.